د محمد اشرف غنی تازه غږیز پیغام دا چې څه ویلې په ویډیو کې وګورئ او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. له واکه پرزول شوی افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وای اوس تر بل هر وخت ډیر د ملي ډیالوګ پیلولو ته اړتیا ده. ښاغلی غنی د نوي کال په مناسبت یو غږیز پیغام کې ټینګار کړی چې افغانان له جګړې ستړي دي او دا وړتیا لري چې د مرکو او جرګو له لارې د خپل حکومت او دولت شکل وټاکي. نوموړی دې پیغام کې ټینګار وکړ چې د نړیوال مشروعیت لپاره د نظام کورنۍ مشروعیت یو شرط دی. ښاغلی غنی وویل چې طالبانو په افغانستان کې یو بېساري استبدادي نظام حاکم کړی، خو دی وایي استبداد افغانستان کې دوام نشي کولی او د تیرو څو لسیزو تجربو ښودلی چې دې هیواد استبدادي نظامونه ژر یا وروسته رد کړي او مات کړي دي. مخکنی افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د 2021 کال د اګست پر 15مه کابل ښار ته د طالبانو له راتګ وړاندې بهر ته ولاړ. ځینې پر هغه نیوکه کوي چې ګواکې د هیواد پرېښودو سره یې د طالبانو بیا واکمنېدو ته لاره هواره کړه. خو ښاغلی غنی ویلي و چې طالبانو غوښتل دی له منځه یوسي. ښاغلی غنی په دې غږیز پیغام کې د راتلونکي لپاره پر ګډې مبارزې او تفاهم ټینګار سره وویل چې له تیارو د وتلو لپاره باید مبارزه د ټولو په ګډون د ټولو د حقونو د تامین او د هر ډول تاوتریخوالي په ردولو سره ترسره شي. نړیواله ټولنه هم د افغانانو ترمنځ د خبرو اترو پلوي ده او ټینګار کوي چې طالبان باید د دوحې له ژمنو سره سم یو ټولګډونه حکومت رامنځته کړي. محمد اشرف غنی د دوحې سولې تړون چې د امریکا او طالبانو ترمنځ لاسلیک شوی یوه معامله وبلله او روان وضعیت د همدې تړون او په تیر نظام کې د فاسدو او ښویېدونکو عناصرو د ابن الوقتي د مستقیمې پایلې په توګه یاد کړه. مخکنی افغان ولسمشر د طالبانو لخوا د نجونو پر زده کړو بندیز یو ناورین وباله. نوموړي د ښځو پر کار او آزاد ژوند د نجونو پر زده کړو بندیزونه د هغه حق تر پښو لاندې کول یاد کړل چې خدای خلکو ته ورکړی دی. ښاغلی غنی وویل چې د طالبانو له واکمنېدو وروسته د افغانستان تعلیمي نظام د پاکستاني مدرسو د خشک نظام تابع شو او د هغوی پر یوه څانګه بدل شوی. طالبان تل ادعا کوي چې د نجونو پر زده کړو بندیز لنډمهاله دی او پر ترتیب جوړولو بوخت دي، خو نږدې 1550 ورځې کېږي چې د ښوونځیو پرانیستو لپاره د پام وړ ګامونه نه دي اخیستل شوي. د نن ورځې خبر تر همدې ځایه و. تر بیا ښه وخت.